بسم الله الرحمن الرحیم د ډوډۍ خوړلو وروسته د یخو اوبو سکل او د هغې تاوارونه دا به مو اوریدلی وي چې د ورځني غذا له خوړلو وروسته د یخو اوبو سکل خطرناک دي. یو شمیر طبي پوهان وایي چې په چاغو خلکو کې له غذا وروسته د یخو اوبو سکل د سرطان هرکلی ته ورته دي. ښایي له غذا وروسته د یخو اوبو سکل خوندور وي، خو ډاکټران وایي چې یخې اوبه هغه غوړ مواد چې شیبه مخکې مو خوړلي وي کلکوي او د هضم پروسه سستوي. دا رسوبونه چې د معدې له تیزابو یا اسیدونو سره مخ شي، حل شي او له نورې غذا وړاندې د کولمو لخوا جذب شي، چې په دې سره غوړ مواد له نورو پروټیني او معدني موادو ډیر جذبیږي. دا کار په بدن کې د غوړو موادو او چاغوالي لامل ګرځي. دوستانو، په خپلو ښایسته لاسونو چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نور معلومات تاسو ته ورسیږي. په خپل ځان ډیر پام کوئ، ویډیو سره شیر کړئ. الله مو مل شه.